बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट په تیر شوي لیکچر کې مونږه 8 برانچز اف بایولوژي چې د هغه سټډي کړیو چې مونږ ویلو چې بایولوژي چې د هغه څه شوی دی ډیوایډ شوی دی برانچز ته نو باغې کې اته برانچز اف بایولوژي چې د هغه مونږه په تیر شوي لیکچر کې چې د هغه سټډي کړیو کچا تیر شوی لیکچر نه کتل نو هغه چې د هغه وګورئ کم بقایا برانچز اف بایولوژي چې د هغه مونږ په نننی لیکچر کې چې د هغه کور کوو صحیح ده نو په بقایا چې کوم برانچز دي په هغې کې د ټول نه اولنی کم یو دی نهمې نمبر 8 چې دی هغه مونږ ویلو نهمې نمبر زموږ سره چې کوم دی هغه څه شی دی انوایرمنټل بایولوژي اوس انوایرمنټل بایولوژي څه ته وایي هغه برانچ د بایولوژي چې په هغې کې مونږ څه ګورو د ارګانیزم د لیوینګ ارګانیزم چې کوم دی او د هغې چې کوم انوایرمنټ دی د هغو په منځ کې موږ څه ګورو انټریکشن ګورو انټریکشن څه ته وایي انټریکشن وایي تعلق ته صحیح ده هغه برانچ اف بایولوژي د بایولوژي هغه برانچ چې په هغې کې مونږه یو لیوینګ ارګانیزم دی او د هغه چې کوم انوایرمنټ ماحول دی د هغو دواړو په منځ کې مونږ څه ګورو انټریکشن تعلق چې دی هغه ګورو نو دې برانچ اف بایولوژي ته مونږ څه وایو انوایرمنټل بایولوژي ورته وایو دې ته بل نوم مونږ څه وایو ایکالوجي ورته هم وایو زموږ سره چې کوم بل برانچ اف بایولوژي دی 10 نمبر هغه څه شی دی پیلیونټالوجي اوس پیلیونټالوجي څه ته وایي پیلیو څه ته وایي فاسل ته وایي فاسل نو د فاسل سټډي ته موږ څه وایو د سټډي آف فاسل از نون ایز پیلیونټالوجي اوس فاسل څه شی دی فاسل موږ څه وایو چې decay of an extinct organism extinct organism څه ته وایي هغه ارګانیزم چې هغه نن سبا موجود نه دي هغه د دنیا د مخ نه څه شوي دي ختم شوي دي نو دغه ارګانیزم ته موږ څه وایو ایکسټنټ ارګانیزم ورته وایو اوس دغه کم پخوا چې مطلب میلیون اف ایر ایګو چې کم ارګانیزم چې دی هغه څه شوي دي مړه شوي دي نو په دې باندې څه راشي په دې باندې انوایرمنټل چینجز چې دی مختلف انوایرمنټل چینجز چې دی هغه په دې باندې راشي او د دې نه څه جوړ شي فاسل چې دی هغه جوړ شي فار ایگزامپل زموږ سره موږ چې وایو ډاینوسارز دی دا سره یو ایکسټنټ ارګانیزم دی نن سبا موجود نه دی که نو ډاینوسار صحیح ده نو فار ایگزامپل که د دې یو هډوکی موږ ته میلاو شي نو موږ څه وایو چې دغه هډوکی چې دی دې ته موږ څه وایو دې ته موږ بیا څه وایو فاسل ورته وایو اوس دا فاسل چې دی هغه دوه قسمه کیدی شي که نه دا فاسل چې دی هغه دوه قسمه کیدی شي دا به یا صحیح د پلانټ شي یا به د انیمل شي نو موږ اوس وایو چې هغه برانچ اف بایولوژي یا هغه برانچ چې په هغې کې موږ د پلانټ د فاسل چې دی سټډي کوو د پلانټ فاسل چې دی هغه سټډي کوو نو هغې ته موږ څه وایو فیلیو باټني ورته وایو باټني خو موږ ته پته ده که نه څه ته وایي باټني څه ته وایي د سټډي آف پلانټ ته موږ څه وایو باټني ورته وایو نو هغه برانچ چې په هغې کې موږ څه سټډي کوو د پلانټ چې کوم فاسلز دي هغه پکې سټډي کوو نو دې برانچ ته موږ څه وایو فیلیو باټني ورته وایو اوس هغه برانچ چې په هغې کې مونږ هغه برانچ د بایولوژي په هغې کې مونږ د انیمل چې کوم فاسلز دي هغې ته هغه موږ سټډي کوو نو دې ته موږ څه وایو فیلیو زوالوجي ورته وایو دا بیا صحیح دا سب برانچز دي دا دواړه دا سب برانچز دي د چا د دې فیلیو باټني صحیح ده پیلیو باټني اصل کې موږ څه ته وایو د فاسل سټډي ته موږ څه وایو پیلیو باټني پیلیونټالوجي ورته وایو بیا د دې سب برانچز د پیلیو باټني د پیلیو زوالوجي پیلیو باټني کې موږ د انیمل د پلانټ چې کوم فاسل دی سټډي کوو او په پیلیو زوالوجي کې موږ د انیمل فاسل چې دی هغه سټډي کوو زموږ سره کوم نیکسټ برانچ اف بایولوجي چې دی هغې ته موږ څه وایو سوشل بایولوجي ورته وایو یا ورته سوشیو بایولوجي ورته وایو سوشیو بایولوجي یا سوشل بایولوجي دا موږ څه کوو سوشیو بایولوجي یا سوشل بایولوجي نو دا کوم برانچ اف بایولوجي دی دا هغه برانچ اف بایولوجي دی چې په دې کې موږ د ارګانیزم چې کوم دي د هغې سوشل بیهیویر سټډي کوو سوشل بیهیویر سټډي کوو نو دې برانچ اف بایولوژي ته موږ څه وایو سوشیو بایولوژي ورته وایو یا ورته موږ څه وایو سوشل بیهیویر ورته وایو خو د کوم ارګانیزم د هغه ارګانیزم چې هغه څه کوي سوسایټیز جوړوي نو د هغه ارګانیزم چې دی د هغوی سوشل بیهیویر موږ سټډي کوو په کوم برانچ اف بایولوژي کې هغې ته موږ څه وایو سوشل بایولوژي ورته وایو سوشل بیهیویر څه ته وایي معاشرتي رویه چې ورته موږ وایو
صحیح ده لکه انسانان دي هغوی یو سوسایټي معاشره چې دغه جوړه کړې ده که نه هیومن بینګ نو فار ایگزامپل د هیومن بینګ چې کوم په سوسایټي کې اوسېږي هیومن بینګ ټیک ده دا چې کوم په سوسایټي کې اوسېږي د دې چې کوم سوشل بیهیویر دی معاشرتي رویه ده خویونه دي دا موږ په کوم برانچ کې اف بایولوژي کې سټډي کوو په سوشیو بایولوژي کې د دې سره زموږ سره هني بیز چې کوم دي هني بیز چې هغه څه کړي یو سوسایټیز چې هغه جوړ کړي کالونیز چې هغه جوړ کړي چې په هغې کې خپل هر یو هني بي ته چې خپل کارونه چې هغه والی صحیح ده لکه سولجري په هغې کې ورکرز یې پکې کوینې پکې دغه شانتي که اینډس ته موږ وګورو صحیح ده د دې چې کوم سوشل بیهیویر دی دا دغه هم سوشل بیهیویر په اینډ کې میږي چې ورته موږ وایو نو دا ټول موږ په څه کې سټډي کوو په سوشیو بایولوژي کې سټډي کوو نیکسټ چې کوم زموږ سره برانچ اف بایولوژي چې ده بایولوژي دی هغې ته موږ څه وایو بایو ټیکنالوژي ورته وایو بایو ټیکنالوژي اوس بایو ټیکنالوژي څه ته وایي بایو ټیکنالوژي هغه برانچ دی د بایولوژي چې په هغې کې موږ څه سټډي کوو موږ وایو چې د یوز آف living organism خو کم living organism specially microorganism for the welfare of human being the use of یوز ته استعمال ته وي لیوینګ ارګانیزم کم قسم لیوینګ ارګانیزم سپیشلی مایکرو ارګانیزم چې کم دي هغه استعمالول د چا لپاره د انسان د پیدې لپاره ویلفیر څه ته وایي پیدې ته وایي د هیومن بینګ د انسانانو د پیدې لپاره نو دې برانچ اف بایولوژي ته موږ څه وایو بایو ټیکنالوژي هغه برانچ اف بایولوژي چې په هغې کې موږ مایکرو ارګانیزم چې د هغه څه کوو استعمالو د څه لپاره د انسانانو د پیدې لپاره دې ته موږ څه وایو بایو ټیکنالوژي ورته وایو لکه فار ایگزامپل سړي ملک دی هغه چې څه ته بدلیږي ماستو ته چې هغه بدلیږي دغه په دغه کې څه پکاري مایکرو ارګانیزم چې دغه پکاري نو دې ته موږ څه وایو دې برانچ اف بایولوژي ته موږ بایو ټیکنالوژي یا انسولین کم هارمونز چې دي انسولین هارمون کم چې دا شوګر پیشنټ لپاره څه کېږي استعمالیږي زموږ په باډي کې چې دی هغه هم وي نو هغه هم چې دی په دې طریقه یا د بایو ټیکنالوژي چې کوم ټیکنیک دی د هغې په طریقه باندې څه کېږي جوړېږي صحیح ده اوس زموږ سره کوم بل برانچ اف بایولوژي چې دی هغې 13 نمبر هغه څه شی دی انټمالوژي انټومان څه ته وایي انسیکټ ته وایي نو موږ څه وایو چې انټومالوژي څه دی هغه برانچ دی بایولوژي چې په هغې کې موږ څه سټډي کوو انسیکټ سټډي کوو کم ټوټل حشرات چې دي کیړې مکوړې نو دا چې کم برانچ اف بایولوژي کې موږ سټډي کوو هغې ته موږ څه وایو انټمالوژي ورته وایو صحیح ده نو دا څه دا زموږ 13 نمبر اوس 14 نمبر چې کم برانچ اف بایولوژي دی زموږ سره او لاست ون هغه څه شی دی فارماکالوجي فارماکالوجي دی لفظ تاسو ګورئ دوه ډوک نه جوړ دی تم څه فارماکان دی بل څه دی لوجي صحیح ده فارماکان څه ته وایي ډرګس ته وایي نو د هغه برانچ اف بایولوژي چې په هغې کې موږ ډرګ سټډي کوو نو هغې ته موږ څه وایو فارماکالوجي ورته وایو هغه برانچ اف بایولوژي چې په هغې کې موږ څه کوو ډرګ سټډي کوو هغې ته موږ څه وایو فارماکالوجي ورته اوس دا ډرګ څه شی دی ډرګ هغه کیمیکل سبسټانس دی چې هغه څه چل کوي هغه د یو ارګانیزم چې دی د هغه فیزیولوژیکل په یو ارګانیزم کې فیزیولوژیکل اینډ سایکولوژیکل چینجز راولي نو دې ته موږ څه وایو ډرګ ورته وایو صحیح ده هغه ډرګس دي هغه کیمیکل سبسټانسز دي چې هغه په یو ارګانیزم کې سره راولي فیزیولوژیکل او سایکولوژیکل چینجز راولي نو دې ته موږ څه وایو ډرګس ورته وایو فیزیولوژیکل چینجز مطلب د باډي کې چې کوم پارټس دي د هغې چې کوم فنکشن دی په هغې کې څه چینج راشي یا د سایکولوژیکل چینج په ارګانیزم کې راشي د هغه د مایند یا برین ریلیټډ څه چینج راشي نو دغه کیمیکل سبسټانس ته موږ څه وایو ډرګس ورته وایو نو په فارماکالوجي کې موږ دا ډرګس سټډي کوو او د دې موږ افیکټ سټډي کوو په لیوینګ ارګانیزم باندې چې د دې به په لیوینګ ارګانیزم باندې صحیح افیکټ شي نو هغه برانچ اف بایولوژي چې په هغې کې موږ ډرګ سټډي کوو او د هغې څه افیکټ څه اثرات دي په لیوینګ ارګانیزم باندې دې برانچ اف بایولوژي ته موږ څه وایو ډرګس ورته وایو او د ډرګس هم موږ ته پته چې دوه قسمونه دي نو دغه دواړه چې د هغه په دې کې موږ چې د هغه سټډي کوو یو ته موږ څه وایو میډیسنل ډرګس دي میډیسنل ډرګ هغه ډرګ چې هغه ایز ا میډیسن استعمالیږي د مختلف بیماریانو د هغې د علاج دپاره د هغې د پریونشن دپاره د هغې د ډایګنوزس دپاره دې ته موږ څه وایو میډیسنل ډرګز ورته وایو بل چې زموږ سره کم دي هغه څه دي اډکټیو ډرګز دي
هغه ډرګ چې هغه څه کېږي هغې باندې څه کېږي مطلب اډکشن چې دی هغه ورته د ارګانیزم چې دا ورته اډکشن په هغې کې کاز کوي عادت چې دی مطلب چرس شو افیم شو وغیره نو دغه ته موږ څه وایو اډکټیو ډرګز ورته وایو میډیسنل ډرګ پیراسټامول شو فیناډال وغیره دغه ټول ډرګز چې کوم دي دغه ته موږ څه وایو میډیسنل ډرګ ورته وایو نو دا کوم ډرګز چې موږ سټډي کوو دا موږ په کوم برانچ اف بایولوژي کې سټډي کوو په فارماکالوجي کې سټډي کوو نو دا څه برانچز اف بایولوژي چې په هغې کې مونږ چې د برانچز اف بایولوژي چې د هغه سټډي کوو مختلف برانچز اف بایولوژي چې د هغې مونږ څه وي د هغې ډیفینیشن چې د هغه مونږ سټډي کوو امید لرم چې ویډیو به خوښه شوې وي که د چا څه هم کوېسچن وي نو کمنټ سیکشن کې یا د وټساپ په تھرو باندې چې د